راغلاست درنو لیدونکو اوریدونکو او د افغانستان د بیلابیلو ولایتونو راغلو دلته موږ سره ګډونوالو. خوش آمدید. سپاسگزار هستیم از اینکه امروز بیننده برنامه جرگه آزاد هستید و باید بگوییم که در برنامه امروزی ما سه مهمان عزیز را با خود داریم که پاسخگوی سوالات اشتراک کننده‌های عزیز هستند که از ولایت‌های مختلف افغانستان در برنامه حضور پیدا کردند. هر یک بانو خاتول شهزاد، مسئول کمیته بانوان فدراسیون فوتبال افغانستان، جناب دکتر حفیظ الله ولی رحیمی، رئیس تربیت بدنی افغانستان، و همچنان جناب نور محمد مراد، رئیس پیشین اجرایوی کرکت بورد افغانستان. د نن موضوع چې د موږ په سپورت غږیږو په افغانستان کې د ملي یووالي او د تبعیض د له منځه وړلو تر ټولو ښه وسیله بلل کیږي. په تیرو 15 کلونو کې لوړې ژورې درلودلې، خو ویل کیږي افغانستان په ډیرو زیاتو برخو کې پرمختګونه کړي دي. کرکټ یې ښه نمونه ده. په نورو برخو کې افغانستان خورا ډیره وده کړې، خو لا هم ستونزې لري او امکانات کم بلل کیږي. بله دوستان عزیز، موضوع یعنی صحبت در رابطه با موضوع امروزی را آغاز می‌کنیم با سوالات اشتراک کننده‌های عزیزی که در استودیو حضور دارند. دوستان عزیز که سوال دارن لطفا دستای خود را بالا کنند تا ما نخستین سوال برنامه امروزی را داشته باشیم. خب می‌خوایم نخستین سوال برنامه امروزی را از دوست عزیز ما داشته باشیم که در قطار دوم نشستن. بسیار زیاد خوش آمدید. نامتان و همچنان اگر سوالتون را مطرح کنید. تشکر. رومان عباسی هستم و مشخص سوال ما از رئیس صاحب است. جناب رئیس صاحب، چند بار ورزشکاران کمپاین را برای انداختن، یک بار به خاطر معاش ورزشکارا، یک بار به خاطر مظلومیتشان. مشخص برنامه شما در این باره چی است؟ بسیار زیاد تشکر. جناب رحیمی، سوال مربوط شما میشه و باید بگویم که یک تعداد زیادی از ورزشکاران عزیز ما همیشه از این گله‌مندی دارن که معاشی که براشان پرداخته میشه بسیار ناچیز است و کفاف اونها رو نمیکنه. پاسخ شما چیست؟ او مخکې له دې چې رئیس صاحب جواب ورکړي، اول به دا ووایو چې د کرکټ بورډ له اساسو څخه موږ غوښتنه وکړه له اوسنیو اساسو څخه یې چې مشرانو څخه یې راشي. له بده مرغه دوی د خپلو بوختیاو له کبله ونه شو کولی راسي. او مراد صاحب چې دا هم پخوانی اجرایوي مشر ده، مهرباني وکړئ رئیس صاحب. بسم الله الرحمن الرحیم. د لوی خدای په نامه. بدون شک یکی از دو مشکلات‌های بسیار عمده که ورزشکاران با روبرو است، اول اندازه معاشاتی که برای اونا تعیین شده و دوم موضوع مظلومیتشان است. در این زیاده 3 ماهی که مسئولیت اداره عالی ورزش یا ریاست عمومی تربیت بدنی و سپورت افغانستان را دارم، یکی از اولویت‌های کاری ما خواد بود و ایرا بر اولین بار بالای قانون تا حدود کار شده بود، ولی بعد تعدیلات که آوردیم یک بخش مهم می است که ورزشکاران، مسئولیت ورزشکاران خصوصا وقتی که یا مظنون میشن باید دولت یا از طریق ریاست عمومی تربیت بدنی باید ټوله بودیجه د تربیت بدني څومره ده؟ اوس تقریبا په کال کې یو سلور 50 میلیون دی افغانۍ دی. متاسفانه چې ډیره کمه ده. هغه موږ تقریبا سلور 50 فدراسیونونه لرو چې هغوی چې ویشو هر فدراسیون ته هیچ پیسې نه پاتې کیږي. جناب رحیمی، فکر می‌کنید 1000 یا 1000 افغانی که برای هر یک از ورزشکارا داده میشه و اونها آمادگی میگیرن برای مسابقات داخلی و همچنین مسابقات خارجی، فکر می‌کنید 1000 افغانی و یا هم 1.5 افغانی کافی است؟ به هیچ وجه. گفتم با میخواستم که برای رومان مکمل جواب بدم، چون شما نگذاشتین که مکمل. یکی مظلومیت است که از موشان کردن مهم است. اکثر ورزشکارایی که زخمی شدن و مظلوم شدن در جریان مسابقات یا در جریان بازی یا در تمرینات، اونا باز یک خرچ بسیار، یک مصرف گزاف داره که نمیتونه که به این صورت یک ورزشکار خودش او را بپردازه یا فامیلش. و ما باید اولا سرموکار کنیم ایرا در چوکات قانون افغانستان، قانون سپورت افغانستان که فعلا در کمیته قوانین شورای وزیران است، آوردیم که قانونمند شود. راځي هم دلته موږ سره د فوټبال فدراسیون خزینه مشر هم دلته شته. فوټبال کې څه وضعیت ده؟ همدغسې مشکلات لکه څنګه چې دلته پوښتنه اوس شته؟ مشکلات څه نه څه په ټولو فدراسیونو کې سطح د افغانستان کې همدغه مشکلات مالي ښیم. بله وصل په سله موږ هم په فدراسیون کې دا مشکل لرو، ځکه دا در کل باید دولت د سپورت ته له دې نه چې فعلا توجه لري، ډېره توجه زیاته کړي تر څو وکولو چې موږ سطح د سپورت په هره رشته کې مخ ته وځو. موږ چې هر څومره له بهرنیو انجوګانو یا خپل مارکیټینګ لوړ کړو چې د دولت حمایت نه هیڅکله موږ نشو کولی هغې سطحې چې
باید ورسیږو نه رسیږو او ښځو ته خو به لا ډېرې پسې دا مشکل 100% کوي. مننه ډېر زیاته. جناب مراد، خب همه ما میدانیم که عمر ورزش کرکت در افغانستان بسیار کم هست و اما تانسته که رشد بسیار زیادی داشته باشه. میشه شما به عنوان رئیس پیشین اجرایی کرکت بورد افغانستان در رابطه با تجربه های خود بگویید؟ بسم الله الرحمن الرحیم. د کرکټ رشد یوازینی لامل دا اوس موږ دا تقریبا تر ډیره بریده دا اوس یو څو وروسته کلن خبرې نه کوم، دا 2-3 کاله، خو دا 14 کاله دا له سیاست لرې ساتلی و. سپورټس ټولې ادارې غیر سیاسي وي باید، او خو دې له بده مرغه مراد صاحب له بده مرغه سیاسي دي. مثلا د اولمپیک د روسي ټول مشران یا والیانو یا قومندانانو یا جنرالانو، همدارنګه کرکټ بورډ کې هم دغه لانجه متاسفانه. اسیم صاحب ما چون مخکې اشاره ورته وکړه، زه دا وروستۍ 3 کاله نه یادوم، تر هغه له مخکې دا پرمختګ چون د 1 کال 2 کالو کار نه ده. موږ جام جهاني ته په 2016 کال کې لاره پیدا کړه، هغه د موږ غټ لاسته راوړنه وه، او د دې یوازینی لامل هم دا اوسې دا یو تر ډېره اندازه 100% خو نسو ویلی چې غیر سیاسي و. هغه خلکو چې کار ورته کوو واقعا یو خاص تعهد سره کار وکړو، او دا وروستۍ 3 کلونه چې بدبختانه لږ سیاسي مداخله پکې سوې ده، دغه هم هغه وروستۍ لاسته راوړنو په استفادې سره دغه حالت د بدلون باعث جناب مراد، صحبت‌ها را ادامه میدیم، اما می‌خوایم که باز هم سوال داشته باشیم از اشتراک کننده عزیزی که در استودیو هستند تا اونا خود در بحث شریک بدن. دوستای عزیزی که سوال دارن لطفاً دستای خود را بالا کنند. خب نوبت را در اختیار دوست عزیزمون قرار میدیم که در این طرف قرار دارن. بسیار زیاد خوش آمدید، نامتان و همچنان ډېر زیات مننه ټولو ته لاره ګډونوالو ته او ګرانو مېلمنو ته سلامونه وایم. نوم یې سمیع الله سیرت دی، هلمند څخه راغلی یم. زما پوښتنه مراد صاحب ته راجع کېږي. مراد صاحب په هلمند کې یو لوبغالی دی د ملت په نوم یادېږي. دې کې د سهار 8 بجو څخه تر 4 بجو پورې کرکټ کېږي. دا میدان ته چې ورسې وګورئ چې غټې غټې ډبرې پرتې دي، یو خواته د فوټبال یوه ټمبه ده، دې خواته هم د فوټبال یوه ټمبه ده، دا د ګول دپاره. کرکټ بورډ دونه پیسې نه ده ورکولی چې دغه پیچ ورباندې جوړ کړي، او دا آیا موږ د بشپړ غړیتوب لرونکی هېواد ویلی شو؟ یو بله پوښتنه لرم. یک سوال کافی چون ما بتونیم که سوالهای یو بله بیشتر پوښتنه هم هم داشته کوم. باشیم. ورزش امریت ودانۍ نه لري، خپل کمپیوټر نه لري، جمنازیم نه لري هلمند، دې ته څنګه ورزش امریت ویلی شو؟ فوټبال فدراسیون کې 2 کسه کار کوي، یو کس یې معاش لري، دې ته څنګه فوټبال فدراسیون ویلی شو؟ مراد صاحب تاسو نه به شروع. موږ حد اقل یو معیار لرو کرکټ د میدان چې انټرنیشنل معیارات ورته وایي، هغه کې الحمدلله موږ 4 میدانونه لرو په افغانستان کې، چې هغه کې موږ کولی شو. سویې دي نه هغه د بین المللي سویې دي میدانونه، نور بین المللي پیښې ده، نور مثلا د کابل اسیم صاحب داسې ده. موږ تاسې باید تخنیکي که وغږېږو، هغه تقریبا 122 کرایټیریا لري، مینیمم کرایټیریا حد اقل، هغه ټولې پوره سوي دي د 4 میدانونو، چې هغه کې ننګرهار ده، ستنې وینه پکې لګېږي ځکه جای وړوکی ده، خو هغه د بین المللي معیار نه ده. افغانستان کرکټ بورډ الحمدلله 4 داسې میدانونه لري چې هغه د نړیواله په سطحه د لوبو کوربتوب کولی شي. یو خو مشخص که د پوښتنې ته راشو، داسې موږ باید سیستماتي په مخ ولاړ سو، دا درجه بندي باید ولرو. هغه ولایتونه چې ډیمانډ پکې زیات یا غوښتنه پکې زیات وي، هلته باید ورو په ورو پرمختګ ورته وسي. اوس زینه په زینه ده، په ننګرهار کې لرو، په کندهار کې هم جوړ کړو، انشاءالله تاسو نوبت به رارسېږي چې تاسو ته هم برابر شي. پوښتنه د همدې هلمند څخه د سمیع الله ورور دا اوس د نورو برخو کې هم حتی ودانۍ نه لري، خپل هغه د سپورټ امریت، کمپیوټر نه لري، وسایل نه لري، څه شوي دي دا صرف هغه په هلمند کې نه دي، په ټول افغان په مرکز کې موږ تر اوسه هغه ظرفیتونه نه لرو چې باید ولرو، او دغه زموږ د ریفارم دغه نوم موږ د پخوانۍ هغه ادارې چې وو چې موږ ته پاتې سوي دي، په هغه کې حتی ظرفیتای کاري نشته په هغه کې مکمل. موږ شروع کړي یو انشاءالله ریفارم، ورزش ریفارم، اول د انتخابات نه موږ شروع کړي دي، بیا پس له هغه نه بیا ریاست جمهوریت ته موږ پوره هغه پروگرام او پلانونه لرو چې د هغه په اساس موږ باید د مخه. جناب رحیمی، دوست عزیز ما که سوال اول رو داشتن در رابطه با مشکلات گفتن، در رابطه با معاش ماهواری که به ورزشکاران داده میشه، میخوایم در رابطه به این بگوییم که یک تعداد دیگر ورزشکاران وقتی که عازم میشن به سفرهای خارجی و بیرونی، در بعضی موارد خودشان مجبور میشن تا هزینه مصارف سفر خود را، مصارف هتل خود را بپردازن. صحبت شما چه است در این رابطه؟ ما میخوایم که اولا فدراسیون کلیش معیاری شود
ورزشکارایی که اکثرا اینا میرن حتی هیچ کدام از این قرنطین نمیشن، هیچ کدام از این خب این آمادگی وظیفه کیست که این قرنطینه برای ورزشکاران داشته باشه و اون معیارهای لازم مشترکاً این مسئولیت‌های ریاست امید تربیت بدنی و فدراسیون‌های موظف است که اول اونا تمام ظرفیت‌ها را در داخل فدراسیون بیارن و امکاناتی که ریاست تربیت بدنی داره طبعا در اختیار از اوناست. ټول پړم په امکاناتو پخوانیو چارواکو ور واچوله. دا ستونزه په افغانستان کې له بده مرغه ډېره د هر چارواکي راشي وای پخوا داسې نه دي شوي. په هر صورت باندې په هلمند کې د سپورټ فدراسیون کې یو کس کار کوي د فوتبال فدراسیون. مننه سمه الله وروره. موږ په ټولو ولایاتو کې د افغانستان خوشبختانه اوس د فوتبال فدراسیون نمایندګي لرو، هلته کار کوي او یوازینی فدراسیون ده چې موږ په ټولو سني ردو کې ملي ټیمونه لرو او په هلمند کې هم موږ لکه نور ولایاتو غوندې دا دسترسي نه لرو چې باید هلته لاړ سو راسو امنیتي لحاظ ټول فدراسیون کې یو کس مامور لري چې هلته کار کوي. شاید یو کس وي، بلې د دې خبره نه رد کوم، ولې موږ مسؤل لرو، نور همکاران لرو، کادر فني لري چې په هر ولایت کې کار کوي لکه کابل غوندې. بله با خاطر خب تیم ملی فوتبال بانوان افغانستان در حدود 10 سال و یا هم 11 سال میشه که ایجاد شده و فعالیت میکنه، اما در این مدت نتونسته که اون جایگاه که مناسبش هست را پیدا کنه. دلیل در چه بوده؟ در کل میتونیم به پاسخ به سوالتان چند جنبه را بگنجانیم. یکی که اقتصاد خود افغانستان، فرهنگ قبول کردن فوتبال و یا تمام رشته ورزشی به عنوان افغانستان و دیگه امنیت. ما میخوایم به موفقیت هایی که باید برسیم باید پلان باشه از طریق دولت، از طرف ریاست تربیت بدنی که البته من یادآور باید شم که قبلا رئیسای قبلی که بودن توجه آنچنانی که باید میکردن نکردن. ډیر زیاته مننه خټول صاحب. اوس زموږ لیدونکي او اوریدونکي هم کولی شي موږ سره د تماس ونیسي او پوره جزئیات یې په دغه لنډه ویډیو کې کتلی شي. برای تماس با ما پل‌های ارتباطی بسیاری در اختیار شما قرار دارد. شما می توانید از طریق شبکه‌های اجتماعی با ما همراه باشید و برای اشتراک در برنامه با شماره تماس 0704 60 60 60 به تماس شوید و یا با ارسال یک پیام ویدیویی نظریات و سوالات خود را با ما شریک سازید. بیا ښه راغلاست درته وایم. په تیرو 15 کلونو کې افغانستان د سپورت په ډګر کې لکه وړاندې مو اشاره ورته وکړه خورا ډېر اوږد مزل کړی ده. مثلا په کرکټ کې افغانستان له 79 هیواد و یا 79 نمبر و په 2001 کال کې، اوس 10 او 9 نمبر ته په یو ورځنیو او شلوریزو کې راغلی ده. فوټبال یو څه ښه شوی و، 140 نمبر ته په نړۍ کې راغلی و، اوس بیرته یو څه خطه تللی دی، 160 نمبر ته رسېدلی ده. خو په دواړو ډګرونو کې افغانستان اوس ښه روان ده، نوم یې ځلیږي او امتیازات یې ښه سوي دي او د اقتصاد برخې ته اوس پام زیات شوی ده او کرا تصور داسې کېږي زه بیخي په تجارتي بڼه باندې بدل سي. دغه ستونزې چې وړاندې ورته اشاره وسوله چې معاش نشته یا عصریه کمه ده، امکانات کم دي، دا هم کیدای شي رافه سي. اوس می همکار زینب له کمبل ګډونوال سره ولاړه د پوښتنه لري. بسیار زیاد تشکر جناب عاصم. در کنار ما هموطن عزیز ما هستن جناب مومن از ولایت کابل. بسیار زیاد خوش آمدید. سوالتون را مطرح. چرا رؤسای ادارات ورزشی مشارکت قابل ملاحظه در سطوح کلان سیاسی ندارند؟ مثلا رئیس اداره تربیت بدنی و سپورت در جلسات کابینه حضور ندارد تا مشکلات ورزش را با مقامات عالی مطرح کنند. دلیل آن در چیست؟ یک موضوع دوم، چرا تربیت بدنی راهکار درست ندارد در قبال فدراسیون ها؟ هر کس که به صفت رئیس فدراسیون انتخاب یا انتصاب شود کارهای سلیقه‌ای و تحمیلی را شروع میکنه. مثلا مربوط هر قوم یا جریان سیاسی که از تصویر زنده یا مرده رهبرش در تمام مسابقات الزامی است. کمربندها، تقدیرنامه ها، عناوین مسابقات را به نام شخصی که دلخواهش است نامگذاری می نماید. اگر استاد یا ورزشکار مخالفت کرد از تمام امتیازات محروم میشه. بسیار زیاد تشکر. بدون شک این نابسامانی ها و مشکلاتی که در عرصه ورزش افغانستان آمده بود که یکی از دلایلش هم که گفتن که چرا پس دستاوردهایی که داشتیم پس سقوط رفت. یک موضوع بسیار مهمی را که همیشه ما به یاد نداریم تکواندوی WTF است که 2 مدال المپیک جهان بر اولین بار در تاریخ افغانستان اینا افتخار آوردن. اینا تا سطح درجه 7 و 8 جهان رسیده بودن، ولی دوباره اینمی نابسامانی‌ها و مشکلاتایی که در ورزش افغانستان آمد تا سبب شد که تا 100 چندم اینا سقوط کنند. صحیح. ما نه تنها که فدراسیون‌ها، حتی ما المپیک موازی داشتیم در یک وقت در افغانستان و این باعث ازی شد که فدراسیون‌های موازی
فدراسیون‌های ملی که خلاف قوانین بین‌المللی و خلاف چارتر کمیته ملی المپیک جهان است بود و اینمی نابسامانی‌های ورزش بود که امروز خودسری‌ها را و خودکامی‌ها را در داخل فدراسیون‌ها هم آورد، چون هر کس موضوع سیاسی شد، هر کس به خاطر که به یک طرف میره آقای و به طرف دیگه سیاسی اغیز مندرل تاسو وای سیاسی شوی دی یا بالکل سیاسی بود. تمام ادارات موازی بعد از این منحل است، انتخابات شفاف و عادلانه باید صورت بگیره و سپورت افغانستان باید معیاری و قانونمند شود. مننه، تشکر. اوس بیا دلته برخوالو ته ورځو که څوک پوښتنه لري کیدای شي لاسونه پورته کوي. به نام خدا، مرتضی دانش هستم. سوالم از کرکت بوردی است که کرکت بورد با حمایت مستقیم دولت بیشتر از 15 سال است در افغانستان فعالیت داره، اما هنوز نتونسته این افهام و تفهیم را در افغانستان بکنه که این رشته یک رشته قومی نیست بلکه یک رشته ملی باید باشه. خورا صاحب دا نیوکه څومره پر ځای ده؟ فکر کوم نیوکه نه ده بلکې دا د عدم معلومات دی د خلکو په منځ کې. بدبختي هم دا ده، اول مخکې له دې چې موږ دا خبرې کوو راځئ دا ولایات، قومونه، ژبې دا سرحدونه نور ړنګ کوي. که هر تبه د افغانستان د هر کونج کې کرکټ کوي هغه د کرکټ لارې خلاصې دي. زه تاسو ته ګرچې اوس خو به د 3 وختي کلونو کې یا 2 کلونو کې زه له کرکټ بورډ نه لرې هم یم او شاید ستونزې به هم وي، خو زه سره له دې تاسو ته چیلنج در کوم، تاسو به یو موارد، موږ تاسې همیشه باید په مبناو خبرې وکړو، یو موارد که په ټول افغانستان په هر کونج کې چا اثبات کړو، اثبات یعنی رسمي اثبات کړو چې خدای نخواسته د کرکټ په بورډ کې قومي، ژبني یا د سمتي تعصب وي، دا پړه به بیا په زه اخلم یو. او ښه نتیجه تاسو ګورئ که چیرته خدای نخواسته اگر همچون یک حالت می بود ما از 98 به داهم می رسیدیم؟ نه می رسیدیم. ما در لوریس ایوارد بیست ایوارد در جهان گرفتیم. این نمایندگی امی گپ میکنه که در اوجا نه تعصب بود، یک بهترین منیجمنت بود که کرکت تا امیجا رسان. دوستان عزیز، حالا هم یک وقفه کوتاه داریم، ادامه برنامه جرگه آزاد بعد از بیا ښه راغلاست درته وایم او تر اوسه چې کوم بحث کوو هغه دا اوس دلته پوښتنه وشوله چې خورا ډېرو ننګونو سره د بدني روزنې اداره مواجه ده. رحیمي صاحب څنګه یې حل کوئ؟ دا څنګه مبارزه ورسره کوئ؟ ما با یک برنامه آمدیم. متاسفانه رهبری‌های سابق نه ورزشکار بودن نه توانمندی‌های مسلکی داشتن تا حدودی که باید بتانن این مشکل حل کنن و ما خوبیش هم است که ما صرف ورزشکار هستیم و صرف ملی میاندیشیم و به این خاطر مصمم هستیم که با توانمندی‌هایی که داریم، با گروپی که داریم، ما میتونیم که انشالله این صحبت دیگه هم دارن، این اداره دیگه هم دارن. بله جناب رحیمی، خب ما شاهدی بودیم که رشته ورزشی تکواندو یکی از ورزش‌هایی بود که تونسته بود 2 مدال المپیکی را برای افغانستان برمغان بیاره، اما در حال حاضر در 1-2 سال اخیر ما شاهدش هستیم که سیر نزولی را داشته نسبت به سابق. جز فقط تاثیرات مستقیم اینمی نابسامانی‌ها و مشکلاتی که در ورزش افغانستان بود. تکواندوی WTF افغانستان با کمیته المپیک ارتباط داشت که او با ریاست عمومی تربیت بدنی رابطه خوب نداشت و اینا از هیچ نوع امکانات در 2-3 سال گذشته برخوردار نبودن که ان شاء الله یعنی میتونیم امیدوار باشیم که باز هم درخش سابق خود داشته باشه و ما هم تمامی زیادترین امکاناتی که در توان ما باشه و پس ما کمک میکنیم فدراسیون که به جای خود برسن. اغلی خاطول د فوتبال فدراسیون هم کېدای شي لکه څنګه تاسو ورته اشاره وکړله ستونزو خالي نه وي، څنګه تاسو مبارزه کوئ دغه ستونزو؟ ټول فدراسیونونه خپل ځان ته پلان کاري لري او باید هر څه مشکل وي هغه ته خپل لاره حل پیدا کړي او فوتبال فدراسیون هم تر اوسه توانېدلی هغه څنګه د مداخلو مخه تاسو څنګه نیسئ؟ مراد صاحب هم سیاسي مداخلو اشاره وکړله چې د وروستیو کې شته، رحیمي صاحب خو د بیخي سر ترې ټکوي چې بد حال وپکې فوتبال کې هم دغه ستونزې شته؟ بله 100% خپل سیاست جز د ورزش نسی کېدی و نباید اوسي. فوتبال فدراسیون هم مستقل مداخله یو د شخصه دی 100% کې ستا لکه مونږ لرو په اته د ملي ټیم په غړو کې انتخابولو کې لیګلو کې کوم کس په کوم پوسټ کې وي دا مداخله ستا 100% او دا مونږ ته مانع هم کېدلی سي او دی. بسیار زیاد تشکر. باز هم می‌خوایم فرصت در اختیار اشتراک کننده عزیز بدیم.
دوستان از که سوال دارن لطفا دستای خود را بالا کنن. زین الله اوریا د کابل څخه پښتنه مې مراد صاحب څخه ده. دغه ټیم تاسو ته نه ښکاري چې دا یو څو کسانو په اصطلاح ډومینیټ کړی دی یا کنټرول کې لاس کې نیولی ده، صرف یو څو اشخاصو او یا تشکر مراد صاحب. دا پوښتنه کېدای شي ډېره زیاته وي په دې ټولنیزو رسنیو کې هم دا نیوکې په دې وروستیو کې ډېرې زیاتې شوي دي، خصوصا د لوبغاړو په انتخاب کې. څه ځواب ورته لرئ؟ څه کیسې دي؟ موږ که کرکټ هره اداره د سپورټس له سیاست نه لرې وساتو، تخنیکي خلکو ته وسپارو، فکر کومه او سیاستوال یوازې د اکاونټیبلیټي یا د دې لپاره چې خلک جوابدeh وي، د عمومي د مالیاتو د نظارت یو کې دا به بهتره وي. فکر کوم بلګې د ورور ډیره ښه وویله. راځئ په ټولو سره په دولتي ارګانونو د موږ هغه ورونه چې په د دغه ادارو واګې په لاس کې لري په هغو غږ کوو چې سپورټس سیاسي کوي. ما دا د اعلامي اداره ستاسو د خبرو برعکس وایي، وایي زموږ په دې وروستیو 3 کلو کې نړیوال غړیتوب ترلاسه کړ، ډېر فنډ مو ترلاسه کړ، ډېر نړیوال سټیډیمونه مو دا اوس تاسو چې نړیوال بولئ دا جوړیږي او په جوړښت باندې دي، ډېره بودیجه مو بهرني لوبغاړي ما ته کابل کې شپږیزې ته راوصل، اوس د افغانستان د کرکټ غوره لیګ شروع کیږي. دا هڅې هغوی د ستاسو خبرې برعکس خبرې. دا خو تسلسل د بهرني لوبغاړي سوکه په هغه وخت کې پلان شوي، دې ته سټراټیژي جوړه سوې وه، باید دا په 2015 کې راغلی، اوس هم ناوخته راغلی دي. بدبختي دا ده چې موږ یو حالت نه د مقایسوي حالت چې هغه پلان شوی دغه سره چون دا د باندې خلک موږ تاسو ټول که زه په کرکټ بورډ کې نه وای نه پیدلم نو دا حالت نه وینو. دا ځوان لوبغاړي په هغه وخت کې پیدا شوي وو، بودیجه هم فرض مثلا دا د موږ الکوزۍ او دې ته ورته شرکتونه چې کورې ودان همکاري کړې دا هم په هغه وخت کې شوي وو. موږ نوی پرمختګ نه ده کړی او بشپړ غړیتوب لرونکی حالت د 10-12 کلو د خلو د ټیم د لوبغاړو د ادارې نتیجه واسینه الحمدلله دې ته ورسېدلو. یو شی خلاصه کوم ټولو سپورټس ته موږ باید په اوږدمهاله سټراټیجیک پلان باندې کار وکړو. سپورټس نور هغه سپورټس نه ده پاته چې 10 کاله 20 کاله مخکې وو. دا یو عنعنوي حالت کې نه ده، دا په ډیر پرمختللی منیجمنت باندې ولاړ ده. که موږ غواړو اگر ما میخواهیم که کشورهایی که در رفاه بالاتر است مسابقه داشته باشیم، ما در منیجمنت در امکانات امی چیزها را اگر برابر نساختیم هیچ امکان نداره که در ردیفای اونا شامل شویم. ډېر زیاته مننه. زینب همکار مې له بل ګډونوال سره ولاړه دغه پوښتنه لري. بسیار زیاد خوش آمد. سلامت باشیم. احسان احمد کرخیوم از ولایت هرات. من گرچه از ولایت هرات هستم ولی زمانی که می آمدم تعدادی از ولایت‌ها چون دور بودن بعضی از موضوعات رو به گفتن که به خدمت شما عرض بکنم. با نمایندگی تقریبا از حوزه غرب میتونم بگم. جناب رئیس محترم، ما سال گذشته بودن 20 نفر از رؤسای فدراسیون با بودجه شخصی خوب کابل آمدیم. به خاطر مشکلاتی که بود همراه خیری سب شیشتیم، همراه معاون فنی شما جناب آقای باوی سب شیشتیم. بودجه یک ربع ولایت هرات با حدوداً 50 فدراسیون و بیش از 50,000 ورزشکار، 50,000 افغانی در هر ربع، بین 50,000 تا 60,000 افغانیه. یعنی اگر ما حساب بکنیم به هر ورزشکار در هر ربع یک افغانی هم کمتر میرسه. وقتی گپ پر به جناب خیری صاحب گفتیم خود اینا خنده گرفته بود. اوها به ما قول دادن، جناب خیری صاحب اگر رفتن جناب باوی صاحب هستن، گفتن ما بودجه امسال رو بالا میکنیم، یعنی حدوداً بیش از 2 لک در هر ربع. ولی متاسفانه و 50,000 هم یکی دو رو به امسال نیامد. که 2 لک نشد خو هیچ، 50,000 هم نیامد. بحث بعدی یک بحثی که دین به گردن نمونه از ولایت قور. جناب رئیس شما در ولایت قور حدوداً 23 فدراسیون فعال داریم ولی یک آمر ورزش داریم همراه یک کارمند دیگه، 2 تا دیگه هم اجیر داریم. ډیر زیات مننه. ډیر زیات سوالونه درلودل. اول مشکل هم دغه مالی مشکل. بسیار تشکر. اول بسیار خوش آمدین از ولایت هرات و از تمام زون غرب. امیدوار هستیم که بتونیم جوابگوی تقاضای زون غرب باشیم در بخش ورزش. بر علاوه از اینکه قبلا هم صحبت کردن که خود هر رئیس که تازه مقرر میشه ادعا میکنه که گذشته های زود کار کردن نتونسته بود و او با یک برنامه آمده. ما وقتی که به این سمت آمدیم 2 ماه تا ماش مامورین خود مرکز هم موجود نبود، در حالی که به اساس پروسه و سیستمی که هست از کد ماشات شما هیچ وقت گرفتن نمیتونید و پول بیرون شده نمیتونه. و تنها 6% بودجه انکشافی مصرف شده بود که و 18% از بودجه عادی حتی باقی مانده بود که او یک سه پول فدراسیون فوتبال بود. و این باعث از این شده بود که تقریبا زیاده از 60% دیگه هم کسر بودجه به و امسال بودجه را 60% دیگه هم از 250 میلیون به 150 میلیون پایین آوردن.
و این را با صحبت کردیم، هم جلال آباد رئیس جمهور در وقت معرفی و هم با وزیر صاحب مالیه با ما وعده کردن که با اساس برنامه و پروگرامی که شما دارین هر اندازه که برای ورزش شما میتونین به صورت درست و قانونی شما مصرفی داشته باشین، انشالله بودجه را بلند خواهد بودن و ما میخواهیم که رشد متوازن داشته باشیم و توجه خاص به تمام ولایت، مخصوصا ولایت‌های درجه 2 و درجه 3 که محروم بودن و در نهایت انتخاب تیم‌های ملی به اساس فیصله یا رهبری فدراسیون میشه. راځي چې میرمن خاټول نه د پوښتنه وکړو په د فوټبال په برخه کې د لوبغاړو انتخاب همدغسې لکه رحیمي صاحب چې ویلي دلته چې دوست اشاره وکړه له هرات نه چې مرکز نه ډېر غوره کېږي، ولایتو نه که د استعداد په اساس غوره کېږي؟ طبعا چې د استعداد په اساس ده او مونږ تاسو عملي کېږي همدغه خبر سلسلو کې مونږ درلودل هرات مزار زونوار مسابقه لرو او الکان راځي لوبې کوي دغه لیاقت په اساس په غلیګ کې انتخابیږي او مونږ تر اوسه د شپږم سفر د ملي ټیم د الکان وو چې مونږ اته کسه الکان درلودل. یو سلو څلوېښتم نمبر نه په نړۍ کې اوس یو سلو شپېته ته ولې لاړه؟ دا علت لري داسې هغه تیم ملي کادر چې باید کار وکړي لکه مربي اسیستان مربي دا تغییرات خارجي مربیان راغله او دا پلان یو مربي پلان جوړوي یو طویل مدت شپږ یو کال ده هغه تغییر کیږي بل دا خپل مشکل ده. تشکر. دوستان عزیز فراموش نکنید که شما هم میتونید اگر شرایط برایتان مساعد نیست در برنامه جرگه آزاد شرکت کنید، میتونید از طریق پل‌های ارتباطی برنامه جرگه آزاد سوالاتتان را با ما شریک بسازید، نظریات خود را با ما شریک بسازید. این شما و پل‌های ارتباطی برنامه جرگه آزاد. آزاده جرګه په اسانۍ موندلی او کتلی شئ. په ټولنیزو رسنیو مو پیدا کړئ او ملتیا مو وکړئ. د آزادې جرګې خپرونې پر یوټیوب هم موندلی او کتلی شئ. که غواړئ په خپرونه کې راسره ګډون وکړئ په 0 شپېته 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 اړیکه ونیسئ او یا هم خپلې پوښتنې د لنډو ویډیویي پیغامونو له لارې راسره شریکې کړئ. ډېره زیاته مننه. نو تاسو کولی سئ له دغو لارو موږ سره اړیکه ونیسئ او مراد صاحب ته به راځو. اشاره یې کوله چې زه څه وینا لرم، خو اوس زینب له یو اوریدونکي سره ولاړه د سیان له استانبول راغلی او تازه یې موږ سره جرګې ګډون کړی. تشکر جناب آسم. در کنار من محمد ادریس هستند که از استانبول تشریف آوردند. بسیار زیاد خوش آمدید. از ما پوښتنه د مراد صاحب څخه دی چې زمونږ کرکټ بورډ کې نن سبا که یو څوک یا یو لوبغاړی غواړي چې داخل سي بغیر له کوم واسطې او یا هم څه بعضې مصارف چې ونه کې داخلېدلی نه سي، نو متاسفانه ما خپله هم چنان شخصا یو 3 ځلې ټریل ورکړی و یا امتحان مې ورکړی و، نو ما ته یې داسې خاص مطلب تشویق نه کړم یا کوم بل څه هغې راسره ونه کړه، نو په همدې وجه زه خپله اوس مسافر یم په ترکیه کې او دغسې زمونږ نور ځوانان چې تشویق کېږي نه نو یا مسافر کېږي اروپا ملکو ته او یا هم چېرې طالبان سي او یا څه نور. ډېره مننه د ورور نه. فکر کوم دا یو څه داسې مخکې ستاسو د غوراوي په تړاو یې پوښتنه وکړه، هغه سره هم لږ تړلی ده. اصلا داسې طبعا د ما په شمول کله چې موږ تاسو یو چیرې ځو په د اسیایي هیوادو کې موږ تاسو ټول د کینات هم یو ستونزه ده. هر سړی فکر کوي چې نه زه باید داخل سم او دې کې دا ښه کار ده، ښه عادت ده، خو بیا کینات کول پکې ښه ده. یعنې هڅه کول ډېر لازم ده د هر ځوان لپاره، خو بیا باید کینات وکړي. موږ په غوراوي کمیټې لپاره یو سیسټم لرو که تاسو ته معلوم یو موږ یو ډیټابیس لرو. مثال یو څوک په ولایتو کې لوبیږي د هغه ټولې کړنې په هغې ډیټابیس کې سته. کله چې ما د ریاست په وخت کې چون وکیل صاحبان نوم خې نه اخلم، مجموع کې خلک به مجبور کېدل، وکیل صاحبان به راتلل او موږ به دا د یو مثبت هغه په توګه اخیستل، چون وکیل راځي د خپل د منطقې د خلکو پوښتنه کوي چې دا ولې پکې نه ده شامل. موږ راځي دا مسایل شته نو دا خو واضح. نو اب ډیټابیس اوس د دې حل لاره موږ ډیټابیس ورته جوړ کړو. په ډیټابیس کې ټول د دې لاسته راوړنې د ولایتي د ټیمونو هغه پکې لیکلي دي، هغه ایوریج پکې لیکلی ده چې اوسط څومره منډې د جوړې کړي دي او هغه د دې نه مخکې چې څوک تللی ده هغه په دې منډو تللی ده چې هغه ډېر اسانه و موږ ته. خو یو شي سره د ورور سره زه موافق یم چې دا لیږ 100% ترانسپرنسي په هر شي کې راوستل ډېر ستونزمن ده. بیا هغلته چې کله ټیلنټ هنټ کېږي د موږ الحمدلله ډېر تکړه روزونکي چې پخوا د موږ بین المللي لوبغاړي وو، اوس هغه روزونکي دي، هغه ټرایل اخلي. تاسو نه به هم هغه ټرایل اخیستی، شاید هغه یو رقم لوبغاړی غواړي موږ به هغه معیار نه یې نیولی. خو سره له دې هم زه دا نه ردوم چې موږ د 100% دا ټول شیان عملي کړي. ستونزې او مشکلات شته، خو ښه لارې دا ده، ښه بهتره لارې دا ده چې موږ په آینده کې
نور دا سیستم کوي کو په دې معنی چې دا د فیډبیک سیستم خلکو ته باید ووایي هغه ځوان چې له ټولو پړاوونو راتېرېږي او بالاخر ملي ټیم ته داخلېږي او هغه نه داخلېږي او خدای نخواسته داسې دلسرده کېږي او بیا ځي هغه ته موږ د فیډبیک سیستم ولرو بیرته باید ورته ووایو چې دغه شیانو کې تا مشکلاتو په دې باندې کار وکړه آینده کال ته بیا هڅه پکې وکړه. مننه ډېره زیاته یوه یادونه باید وکړو چې مراد صاحب اوس په کرکټ بورډ کې کومه دنده نه لري خو کافي معلومات لري د شک نشته کلونه یې کار کړی ده بیا تاسو ته وخت درکوو که څوک پوښتنه لري د نجونو میرمنو کې دلته وړاندې هغلته یوې خورکۍ لاس پورته کړی و په دغه دریم قطار کې ناسته و شما سوال دارین؟ بسم الله الرحمن الرحیم. زینب نظری هستم، یکی از ورزشکاران مجتمع ورزشی فجر. از جناب رئیس صاحب سوال من این بود که پلان های کاری شما در باره ورزش بانوان چیست؟ مننه ډېره زیاته. رئیس صاحب مهرباني دا په همدې برخه کې باید د پلانو باندې وغږیږو پروګرام کرا نور دې برخې ته راورسېد څه پلان لري دی خصوصا د ښځو اولین پلانهای کاری ما سر نوجوانان و جوانان است در تمام بخش‌ها چی در بخش فدراسیون‌ها ولی مهمتر از او ما تفاهم‌نامه با وزارت معارف که صحبت شده با وزیر صاحب تفاهم‌نامه با وزارت معارف خواهد داشتیم و ما از بیس خاط یک برنامه خواهد داشتیم. اولویت دوم رشد ورزش یا فرهنگ ورزش در بخش دختر خانم‌هاست در تمام افغانستان نه تنها در مرکز از طریق مکاتب و از طریق‌های ممکن یکی از اولویت‌های کاری است. چی میکنین از طریق مکتب؟ ما در هر بخش مثلا با فدراسیون محترم بدمنتن با فدراسیون پینگ پونگ و با فدراسیون محترم فوتبال و بسکتبال و والیبال با اینا از طریق یک تفاهم‌نامه هر نوع امکاناتی که ما داریم در اختیارشان میگذاریم تا دوست‌ترین مکاتب دخترها که بهترین جای است خصوصا در ولایت دوردست که نمیتونن دختر خانمان به صورت آزاد در جای دیگه بتونن ورزش کنن تا وقتی که ما جای یا جمنازیم‌های مشخص برای خانم‌ها جور میکنیم مشخص یک جمنازیم برای تمام فعالیت‌های ورزشی دختر خانم‌ها که حتی کسایی که در اونجا کار میکنه مامورین کلگیش باید دختر خانم‌ها باشه تا بتونن دختر خانم‌ها بسیار به یک فضای مسون ورزشی ورزش کنن و فامیلایشان هم با دیدن یک فضای که در تمام چوکات چای انانات و رسم و رواجای ماست اونا رو اجازه بدن که بیان در بخش‌های مختلف و این جمنازیم بر تمام ورزش‌هایی که دختر خانم‌ها در ورزش میکنن در اختیارشان و همین ترتیب در تمام ولایت ما می‌خوایم که یک جمنازیم مشخص برای دختر خانم‌ها بده. اما می‌خوایم که اکنون صحبت‌های بانو خاتون را داشتم در رابطه با امکانات و سهولت‌های که ورزشی برای بانوان بگویید که آیا بانوان از این امکانات برخوردار هستند در کابل و همچنین در ولایت؟ تا جای بله از آغاز فوتبال بانوان ما امکانات برای یک سال قبل ما یک میدان خاص به بانوان تانستیم در مقر خود فدراسیون فوتبال در ولایت چگونه است وضعیت؟ در ولایت ما فعلا بر 8 ولایت ما داریم نمایندگی و مسئولین فوتبال بانوان که کار میکنن و اونا فقط 4 ولایتشان هستند که مزار هرات، سرپل و بامیان که بتونن میدان و جمنازیم خاص به خانم‌ها داشته باشند. یعنی این مقدار به نظرتون کافی هست؟ چون شما مسئول هستید و میتونید پاسخگو باشید. نه خیلی ما پاسخ میدم براتون نیست به هیچ وجه باید میدانهای سرپت و پوشیده اردوش هم جمنازیم هم میدانهای سرواز باشن و در ضمن از اینکه با مشکلات خاص خود در ولایت دارن ما هنوز در کابل هم فقط یک جمنازیم فقط در فدراسیون فوتبال داریم که مخصوص خانم‌ها است دیگه جمنازیم‌هایی است که آقایان آزادانه میرن مخصوص به خانم‌ها ما در هر ناحیه اگر نمیشه چند ناحیه باید اجرا کنیم که داشته باشیم ولی باز داریم خاتون صاحب دیگه شک نشته چې د نارینه سي دي د لوبغاړي ډېر زیات ستونزې لري افغانستان کې او ښځو خو به یې طبعا ډېرې زیاتې ښځینه لوبغاړي خو به طبعا په زیاتې ستونزې لري په خاص ډول په ولایتونو کې اوس یوه لنډې دمې پاتې دي. مننه ډېر زیاته او بیا ښه راغلاست. د افغانستان د سپورت د ودې دپاره د افغانستان حکومت هم وایي چې دوی غواړي ډېر امکانات په لاس کې سپورت کوونکو ته او دارنګه لوبډلو ته په واک کې ورکړي او لوبغاړو ته په واک کې ورکړي او دلته چې کوم مسؤلین دي دوی موږ سره دا خبره وکړله چې نور هم دوی غواړي چې په افغانستان کې ورزش له دغه واسطو سیاست لرې وساتي او وده ورکړي خو څه دوی په پلان کې لري کم کارونه باید دوی وکوي په همدې مسئلې باندې بحث کوو. تاسو که څوک پوښتنه لرئ کولی شئ لاس جی کړئ. دوستایی که سوال دارن لطفا دستای خود را بالا کنن تا باز هم یک سوال داشته باشیم.
خب میخوایم باز هم یک سوال داشته باشیم از بانوانی که در استودیو حضور پیدا کردن و سوال دارن. بسیار زیاد خوش آمدید. تشکر بسیار. بسم الله الرحمن الرحیم. فاطمه سلطانی هستم. سوال من از رئیس رحیمی است که خود ما در مسابقات آسیایی ترکمنستان ما شرکت داشتیم که ما بعد از پیش از مسابقات خود ما تقریبا مدت 3 ماه بود که ما زیر قرنطین بودیم و همش از پول شخصی خود ما بود. ما از آقای رحیمی میخوایم بگوییم که مشکل از کجاست که پول ما را از پول شخصی خود ما زیر قرنطین بودیم و اینا چرا پول قرنطین ما را تا هنوز ندادن؟ مشکل در کجاست؟ و سوال دیگه می است که ما ورزشکارا تا این قدر مدت که ما مشکلات داشتیم، یعنی ریاست که تغییر کرده، آیا آینده خوب خواهد شد یا نه؟ بسیار زیاد تشکر. جناب رحیمی، فکر میکنم که اکثر دوستای عزیز ما که ورزشکار هستند و در اینجا حضور دارن بیشتر در رابطه با معاششان و هزینه‌های سفرشان مشکل دارن و میخوان پاسخ شما رو داشته باشن در این رابطه. مشکل قرنطین که از بیبی مخصوصا قرنطین بخشی نیست که وزارت مالیه در پروگرام‌های سابق مصرف بودجه ریاست نبوده که ما فعلا که ریاست وزارت محترم مالیه صحبت کردیم، موضوعات اصلی بوده، موضوعات سفر بوده، موضوعات جیب خرج بوده، ولی هیچ وقت در بحث قرنطین در کد بودجوی موجود نبوده. یعنی رفع مشکلات در رأس یعنی در اولویت کاری شما قرار بدون داره؟ شک ما مکمل عادت کردیم سیستم‌های مالی و حسابی یک بخش زیادترین مشکل اداره به می بخش داشت و به می خاطر مشکلات بود و بعد از این با همکاری وزارت محترم مالیه ما یک سیستم بسیار خوب برای مصارف و یک تقسیم عادلانه بودجه برای فدراسیون‌های مربوطه خواهد بدیم. مننه رحیمی صاحب. دا مشکل هم که عملی سی نو حل کیږي. مراد صاحب مجموع کې د کرکټ لپاره مثلا که دې برخه کې سړی سوال کې د پلانونه څو کلني؟ زه خو به خیر کرکټ به واري وایم، خو زه غواړم چې په عمومي یو څو خبرې وکړم. راځئ د کرکټ پلان هم موږ چې جوړ کړی و له 4 کلن بیا پلس کلن بدل کو، خو د پلان نه مخکې راځئ د مشکلات بنیادي حل کو. کرکټ یو ښه بیلګه وه. مشکل بنیادي په دې کې ده چې موږ اول باید موږ د دولت مسؤلین دې ته واقعا د ارزښت قایل سي. سپورټس یوازې سپورټس نه ده، د میدان ته څیز یو ارزښت ده که نو اوس ولسمشر ورته ټلیفون کوي نو دې نه غټ ارزښت چېرته دی؟ یاسې لوبغاړي راسي کابل ته غواړي یا حتی مثلا چارواکي ورځي میدان ته. په افغانستان کې تاسو ټولنیز رسنۍ اوس وګورئ ټول خلک پرې غږېږي، ټلویزیونونه نشري، دا ارزښت نه ده؟ زه فکر کوم نه، دا ارزښت نه ده. ارزښت ټلیفون ارزښت په دې کې چې په اجتماعي رسنیو کې کله چې لوبډله وګټي او بیا دی په خپل اجتماعي رسنیو کې ولیکي، دا ارزښت ده. دا امتیاز اخیستل دي. ارزښت او د امتیاز اخیستل په منځ کې نه، زه ولس نه ښیم، زه دا لوړپوړي چارواکي ما ولس نه ده یاد کړی. بدبختي دا ده چې موږ لوړپوړي چارواکي کله چې تکواندو کې موږ میډال راوړو یا په نورو فدراسیونو کې یا د کرکټ یو مستقله اداره ده، بیا په هماغه وخت کې دوی په فیسبوک کې مبارکي لیکي. آیا موږ تر دې حده پورې دا ارزښت ده؟ دا قطعا ارزښت نه ده. دا د استفاده ده د سپورتس نه. 73% مردم افغانستان زیر سن 35 سال است، یعنی ځوانان دي او سپورتس د ټولو شوق ده. کله چې د هغو نماینده په دولت په کابینه کې نه ناست، څه معنا؟ راځئ دې ته یو مشورتي بورډ د ریاست جمهوري په سطح د تخنیکي خلکو نه جوړ ولرو. نماینده باید په کابینه کې کینی، دولت باید کافي بودجه ورکړي د اولویتونو نه. آیا د مارکیټینګ کې موږ په افغانستان کې خبر یاست تاسو 200 په مارکیټینګ کې لیسانس او ماستري لرو؟ آیا هغه خلک بازار کې ګرځي او د موږ فدراسیونونو څو کسان په لسګونو زره دي او چې دا خلک چې لیسانس لري اوس د هغو لپاره د کاریابي لپاره باید هلته په هر فدراسیون کې ولري تر څو دا ووځي. خو به هر ترتیب خلاصه خبره ده جرنالیزم ستونزه همدا است، تخنیکي تخنیکی مسئلو تا که ډیر زو ډیر اساسی خبری شان پاتې کیږي. جناب مراد در رابطه با مارکتینگ گفتن که باید ما در عرصه ورزش مارکتینگ کنیم، توجه تجاران را به سوی ورزش داشته باشیم. شما چون تازه به این ریاست گماشته شده چه پلانایی در رابطه دارید؟ چطور میتونید که در ورزش افغانستان توجه تجاران را معطوف بسازید و ما بتونیم که از راه ورزش هم برای ورزشکاران یک منبع درآمد خوب شود و هم برای خود جامعه ورزش افغانستان؟ بله ما طرح داریم که ظرفیت‌های تمام ظرفیت‌های مسلکی تمام فدراسیون‌ها را باید ما چی کنیم و ما یک مدیریت ایجاد کردیم، مدیریت مارکتینگ، که این مدیریت ما با فدراسیون‌ها کار میکنه که در اوج بخش ظرفیت مارکتینگ در فدراسیون‌ها بخیر ایجاد کنه. خاطول صاحب څومره دی فوتبال فدراسیون کې خصوصا د ښځو په برخه کې د داسې یو مدیریت شته تر څو پانګه را جلب کړي، مرستې را جلب کړي، لکه څنګه چې مراد صاحب ورته اشاره وکړله او دا ستاسو فوتبال وده وکړي؟
لکه څنګه چې مرسته ویل یگانه کمپانی چې الکوزای د کرکټ او فوتبال دوره حما کوي هم د جنوب بخش کې هم د فوتبال بخش کې د الکانو بخش کې او نور د ډېری کمپنیان نه دي سوي او مونږ لرو مارکیټینګ بخش لرو هغوی کار کوي ځکه مونږ زیاتره هغه خارجي انجیوانو سره ځکه هغوی فوتبال د ښځو ته ډېر زیات توجه کوي او نورو ته هم چنان مرسته را جلب کړي مثلا ستاسو فدراسیون کې ستاسو برخه بلې و لکه مونږ سفارتو ته نورو انجیوګانو ته توجه کړې دا د مارکیټینګ له خوا نه کیږي او مرتب اشاره وخت کړې وه بلې فوتبال فدراسیون کې هغه الکترونیکي سیستم شته لکه له خپله د بانوانو بودیجې نه او همچنان فدراسیون بودیجې نه ټولو د ملي ټیم غړو ته میاشتنی معاش ورکوي هغه الکترونیک شکل ده چې اکاونټ لري او همچنان حاضري هم د الکترونیکي بخش کې ده کار شوی ده ولی هیڅ زه دا نه رد کوم چې د نجونو بخش یا د هلکانو بخش فوتبال فدراسیون کې پرفکت ده هیڅ مشکل نشته ولی که وغواړو واقعا فوتبال ته وده ورکوي یا نور ورزشو ته باید کمیته ملی المپیک ریاست هیئت بدنی له تهداب نه په معرف کې چې رئیس اشاره هم وکړه باید کار وشي. بسیار زیاد تشکر بانو خاتون. دوستان عزیز حالا هم یک وقفه کوتاه داریم ادامه برنامه جرگه آزاد بعد از وقت. بسیار زیاد باز هم خوش آمدید. شما بیننده برنامه جرگه آزاد هستید. سپاس از اینکه تا این دم با ما بودید. باید بگویم که امروز در برنامه امروزی در رابطه با ورزش افغانستان صحبت می‌کنیم، در رابطه با مشکلات و چالش‌هایی که در جامعه ورزش افغانستان وجود داره و همچنین دستاوردهای ورزشی. خب دوستان عزیز باز هم می‌خوایم سوالات را داشته باشیم. خب می‌خوایم از یکی از بانوان داشته باشم که در استودیو هستن سوالات را، چون فکر می‌کنم که کمتر حضور داشتن. بسیار زیاد خوش آمدید. سوال به نام خدا طاهره سلطانی هستم. از جناب رئیس سوال داشتم که آیا میدونید مربیان ورزشی هیچ معاش ندارند و در مورد و پلان شما و در مورد این برنامه چیست؟ مهربانی وکړئ صاحب پوښتنه تاسو مربیان یک بخش مشکل دیگه بوده که در سیستم های گذشته هیچ معاش برزی وجود نداشته. بازم گفتم که اصلی صرف برای ورزشکارا بوده، هیچ مصرف برای فدراسیون هم نبوده و برای مربیان. ما تصمیم گرفتیم که تمام سیستم تحویلی پول ورزشکارا را باید از طریق بانکی بسازیم و مصارف فدراسیون ها را که جزو ترینرهایشان میشه که بسیار مهم و حیاتی است باید بر از معاشات جداگانه تعیین کنیم و از وزارت مالیه بخیر امرش بگیریم. ډېر زیاته مننه. دا لویه مسله ده خاټول صاحب. ستاسو په دې فدراسیون کې هم دا مسایل شته چې مربیانو ته معاش نه ورکول کېږي یا دغه د عصري مشکل ولري او دې تاثیر کړی په لوبو باندې؟ ولی نه 3 کاله مخکې چې مونږ له 3 کاله دې خاطر هغه عصري باید ملي ټیمونو له دولت نه ریاست بدني اخیستې هغه قید وه مونږ نه واخیسته. سږ کال نوی د رئیس پراتک سره مونږ هغه لیستونه ورکړي چې هغه باید اجرا سي چې رئیس اشاره ورته وکړه. پخواني اجرا کوي که لیست یې ورکوي؟ بله د اجرا کوي هغه قید سوي وي او بلې مونږ هم مربیان ته ټول ته امتیاز ورکوو تر هغه حده چې مونږ امکانات د مالي لرو. خوشبختانه مونږ مربیان چې لرو چې ښځو کې چې نرانو کې بهرنیان شته سره بهرني نه فعلا نه ټول د ملي ټیم دی الکانو کې شته هغه کې شته دغه هم دغه مشکل دی. بلې نه ونی لري خزینه لوبغاړو ته بهرنی روزونکي نه لري. اوس به بیا تاسو ته وخت درکو دلته ناسو ګډونوالو که څوک پوښتنه لري دغه دوست اوس هم لاس جوړ کړی د مایکروفون که ورته راوړئ. بسم الله الرحمن الرحیم. من خوش نسیمی هستم، رئیس فدراسیون ورزشی پانتون افغانستان. و از جناب مراد صاحب یک سوال داریم که فدراسیون کرکت دمق بودجه‌ای که داره با المپیک کدام کرکت بورد کدام ارتباط داره مربوط المپیک یا تربیت بدنی میشه یا خیر؟ به دغه بل دوست ته به وخت ورکو د څنګه ورسره ناست مخامخ هم تر اوسه لاس جوړ کړی و دواړه به یو ځای واخلو. وحید الله بیات هستم، آمر تدبیر مسابقات فدراسیون تکواندو WTF. سوال ما این است که در آینده برای فدراسیون تکواندو افغانستان که 2 مدال المپیکی داره و 10 مدال جهانی و 100 مدال آسیایی داره،
کدام بودجه در نظر دارن یا ندارن؟ تشکر. بدون شک ما گفتیم که ما بودجه که داریم بر تمام فدراسیون‌های افغانستان اختصاص داده شده، به شمول فدراسیون فوتبال هم یکی از جمله فدراسیون‌های ملی کشور است، با عین شرایط قرار دارن. طبعا بورد ملی کرکت از نگاه بودجوی و چون ما دستاوردهای خوبی رو داشتیم در بله، ما قبلا هم صحبت کردم که یکی از فدراسیون‌های ورزش‌های رسمی ما که واقعا افتخارات آوردن تکواندو است و تکواندوی WTF و ما از آوانی که آمدیم در دو سه ماه تمام پروگرام‌های ورزشی از اینا را بدون از اینکه ما هنوز بودجه نداریم تمام امکاناتی که در اختیار بوده ما برساندیم. تشکر. مننه ریاضت مراد صاحب و ډیر لکه چې فکر کوم لام دا ورته روښانه ده چې کرکټ بورډ مستقل اداره ده د اولمپیک سره څه اړیکې لري. رئیس صاحب تشکر از سوال شما. دې لپاره چې دا موضوع ډیره واضح سي، کرکټ په ټول نړۍ کې یوازې افغانستان کې نه، زه په دې باندې نه غږیږم چې کوم ښه ده کوم بد ده، زه فقط هغه سټنډرډونه وایم. په ټول نړۍ کې دا مستقل ده، یک بورد می باشه، در کشور یک بورد رو پیش میبره و ما وقت که رئیس بودیم در وقت ما زه عضو د پرمختیایی کمیټې د نړیوال د شورا هم وم. در وقت سریعی صحبت میشد آیا ما شامل المپیک شویم یا نه. البته این پیشنهاد از المپیک شده بود برای کرکت عمومی جهانی که شما بیاین اینجا بازی المپیک شوین. در مجموع باز اوجا فیصله طوری شد که ما تا یک چند سال نمیتونیم که بازی المپیک رسمی باشیم. کرکت در مجموع یک ارگان مستقل در تمام جهان هستند که از ICC International Cricket Council جهان کرکت جهانی رهبری میشه، بعد در سطح آسیا یک بورد دارن و در هر کشورم یک بورد می داشته باشه. این به این معنی نیست که خدا نخواسته ما کدام تضاد که فدراسیون یا المپیک داریم، فقط این یک سیستمی که در سطح جهان برشان جور شده امیر پیش میبره. یک سوال داشته باشم از بانو شهزاد. تیم ملی فوتبال زنان افغانستان در سال 2020 در رقابت‌های مقدمات جام ملت‌های آسیا شرکت میکنه. شما چه آمادگی گرفتید در این رابطه؟ بله انشالله ما سال 2018 و 19 کاملا به خاطر اردوگاه تمرینی و مسابقات دوستانه اختصاص دادیم که دخترها باید چی دخترای خارج و داخل باید برن و این اردوگاه را طی کنن و تجارب خود بگیرن تا ما بتونیم در سال 2020 با کشورهای یعنی میتونیم امید داشته باشیم که یک دستاورد خوب را بله انشالله چرا نه. په همدې هیله باندې ډیره زیاته مننه. زموږ پروګرام داسې کاریږي چې وینو چې نور وخت اجازه نه راکوي چې بحث وکړو، پوښتنې ډیرې زیاتې دي، نو تر همدې ځای پورې اوس موږ نننی بحث له تاسو ټولو ګډونوالو څخه مننه چې د افغانستان له بېلابېلو ولایتونو راغلي او دلته موږ سره په جرګه کې ګډون وکړو. و همچنین یک سپاس ویژه از مهمان عزیزی که در برنامه حضور داشتن، هر یک جناب حفیظ الله ولی رحیمی رئیس تربیت بدنی افغانستان، جناب نور محمد مراد رئیس پیشین اجرایی کرکت بورد افغانستان، بانو خاتون شهزاد مسئول کمیته بانوان فدراسیون فوتبال افغانستان. دوستان عزیز تا برنامه بعدی جرگه آزاد، خدا نگهدار.